مینہ حقیقی کا مجازی خدا مینہ حقیقی کا مجازی خدا دل تلگ استڑے زندگی خدا التا بپ قبر کے دمشما دل تے دنے کان دا دوستی خدا التا سوال جواب وی مال وی التا اخرت دی مینی انتہا ساتو جوان کو قدر دا ہر چا ساتو مینې انتها ساتو ژوند کوو قدر د هر چا ساتو ژوند کوو مونږ پسې بلا بلا خبرې دي مونږ زړه د هر چا ساتو مونږ پسې بلا بلا خبرې دي مونږ زړه د هر چا ساتو ژوند کوو ژوند کې مو بلا ډېر ارمانونه وو خو اوس پسې رستا ساتو ژوند کې مو بلا ډېر ارمانونه وو خو اوس پسې رستا ساتو ژوند کوو ژوند خو صرف ژوند نه دی خدای به یې تپوس کوي ځان لږ جوان خو صرف جوان نه دی خدای به یې تپوس کوي ځان لږ د ګناه ساتو جوان کوو ستا وقاس چې شوې هغې وویل اوس به غوسه ستا ساتو ستا وقاس چې شوویل هغې وویل اوس به غوسه ستا ساتو